بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ درس دی هغه سافټویرونه چې کوم ډیر زیات مهم کمپیوټر کې هغه تاسو څنګه انسټالوي، لکه د ټول نه زیات مهم چې دی اول وینډوز د کمپیوټر کې څنګه انسټالوي، د وینډوز نه وروسته چې دی پلی سافټ هغه دی آټو ډرایور دی یا ډرایورونه تاسو کمپیوټر کې څنګه انسټالوي، دغه نه وروسته بیا موږ سره سافټویر دی. نو اوس دې کمپیوټر کې موږ وینډوز انسټال کړی ده، د ده نور سافټویرونه پاتې لکه ډرایور پاتې دی. یوه خبره مهمه هغه دا چې کله تاسو وینډوز انسټالوي بعضې کمپیوټر خپل بسر باندې ټول ډرایورونه اخلي، لکه دې وینډوز کمپیوټر کې ګوري ما ډرایور هغه وینډوز انسټال کړ، دې سره خپل بسر باندې ډرایور انسټال شوی، ساؤنډ انسټال شوی دی، ګرافیک انسټال شوی دی. ګرافیک تاسو څنګه معلوموي چې دا انسټال شوی دی؟ سټارټ راځئ دلته، دا ګوري شټاؤن سره نیویګیشن بټن دی باندې کلک کړئ تاسو، دلته تاسو ګورئ دا سلیپ فال دی. کله چې دا سلیپ فال دی ستاسو فال و ستاسو ګرافیک انسټال دی، چې فال نو نه دی انسٹال. یا لاړ شي سٹارٹ دی سرچ کې، دلته ته ولیکئ ڈی ایکس ڈی آئی اے جی، قلم چې دا ولیکئ انٹر کلک کړئ، یس کلک کړئ. اوس تاسو وګورئ دلته راځئ دی ڈسپلے، ڈسپلے ته چې راغلی ګوره دلته تاسو ته ګرافیک کوي، دا ګرافیک دی ستاسو د کمپیوټر تقریبا یو نیم جی بی دی دا ګرافیک دی. اوس دا انسٹال دی، چې دا انسٹال نه وي ګرافیک ستاسو کمپیوټر ته این سلش اے راځي، نیل راځي، نو مطلب دا چې ستاسو ګرافیک انسٹال شوی نه دی. بعضې کمپیوټر بلوتوتھ لري کنه، بعضې سافټویرونه نور دي پکې، یا دی کې وای فای ګور دا وایرلس هم انسټال شوی پکې، دا ګور وایرلس هم لري. دا شیان تاسو څنګه انسټالوئ؟ تاسو چې کله غواړئ ډرایور انسټال کړئ کمپیوټر کې، نو بازار ته ولاړ شئ، په دې نوم باندې یو سی ڈی ده موږ سره هلته، د چې شي په نوم باندې زه د تاسو دا لیکم آټو ډرایور 2012 دا به واخلئ، ڈی وی ڈی سی ڈی بنا اخلئ، ځکه سی ڈی کې بعضې فایلونه بیا بعضې ډرایورونه نه کوي کار، هغه کې پوره نه وي، ڈی وی ڈی کې پوره وي. دا سی ڈی وی ڈی به تاسو بازار نه واخلئ او خپل کمپیوټر کې به واچوئ او هغه به انسټال کړئ. اوس انسټالی کې څنګه دغه طریقه اوس موږ کار کوو، موږ سره دا آټو ډرایور 2012 ڈی وی ڈی شته، زه دا سی ڈی روم کې اچوم. سیډیم سیډروم کې انزرټ کړه، اوس دلته خو تیار دا ډرایورونه انسټال شوی دی، خو بیا هم پر صورت باندې که بعضې ډرایورونه پاتې نو هغه مونږ کولی شو دی ځینې انسټال کړو. د انسټالولو طریقه یې څنګه ده اوس زه تاسو ته په دې باندې کار کوم. اوس ګورئ تاسو چې کله ڈی وی ڈی کمپیوټر کې واچوئ، ڈی وی ڈی روم کې انزرټ کې دا آپشن درته راځي، دې ته آټو پلے وایي، خپل آټو پلے کیږي. که چیرې دا آټو پلے نه شو مای کمپیوټر به خلاص کړي، دلته ګورو په دې باندې به رایټ کلک کړي، سب ورته وایي اوپن آټو پلے، دا به کلکې پکې. نو اوس دا ما ته خپل آټو پلے شو، دلته به سکلی کوي فولډر به ناخلئ، دلته به داخلئ رن آټو ډرایور، په دې چې موږ کلک وکړو اوس موږ ته آټو ډرایور څه کېږي خلاصیږي پکې. دلته به لږ ذرا انتظار باسئ، اوس دا زمونږ کمپیوټر چک کوي چې زمونږ د کمپیوټر ریم څومره دی، پروسیسر یې څومره دی، کم ماډل دی، د هغه مطابق دا ډرایورونه موږ ته ښیي چې کم ډرایورونه دی کې انسټال شوي دي، کم نه دي انسټال شوي، ټول راته ښیي. اوس وګوره دلته ما ته راغی ډایرک ډرایور، وای مسنګ ډرایور فاؤنڈ، دلته ګوره تقریبا درې ډرایور ته کولی شي اوس انسټال کړي، لکه دا تر اوسه پورې انسټال شوي نه دي، او دا نور څلیرویشت نور ډرایورونه دي، دا هم کول دا انسټال شوي دي، کولی شي اپګریډ کړي، اپګریډ څه معنی تازه یې کړي. نو زه دلته څه کوم، دلته هم ګوره ما ته ښیي دلته دغه دغه شیان پاتې دي ستا په کمپیوټر کې، لکه دې کې دا چې دي دا واړه واړه هغه دي سافټویرونه چې کوم پاتې دا دونه ضروري نه دي، دا پکې ضروري دي. ګوره ماته وایي نیټورک کارډ ستا په کمپیوټر کې انسټال شوی تر اوسه پوره نه دی، همدارنګه ساؤنډ کارډ انسټال شوی دی خو دا بل ورژن دی، دا هم نه دی انسټال شوی، دا هم انسټال کړه، ګرافیک هم انسټال کړه پکې، وای فای ستا کمپیوټر کې انسټال شوی دی خو صحیح نه دی انسټال شوی، دا نور ورژن هم شته په دې کې انسټالولی شي ته. نو زه څه کوم ګوره دلته راځم، اول دا نیټورک کارډ که غواړي جدا جدا انسټال شي، اے په دغه آپشن باندې دی منولی انسټال یا سمارٹ انسٹالیشن دیتا ہوئی پم دی بنکل کی او کنا دی جنم تاسو کول شی دل دکور انسٹال ہی کلے چ انسٹال بن تاسو کلی کو گورا دل تمون تا اپشن راجی تاسو گورا وتا دو دانی ڈرائیور تا سر پاتی دی نی دی انسٹال شوی یو مو سر کارڈیڈر دی او بل ما سر چیپس دا والو ور اگ دی پکی چیپو ندی کمپیوٹر دانی دی انسٹال شوی پکی والا انسٹال کی بالکل سٹارٹ انسٹالیشن بن کلک نو دا چی کیگی انسٹال ہی پکی د خپل انتخاب شوی دی او کولی شي دینه کلک لري کو دا نه انسټال او می ضرورت نشته بګي.
نو ما دواړه واغستم دا دواړه زه انسټالوم. لکه دا دغه طریقه ده د انسټالیشن، تاسو کله انسټالیشن کوئ ډرایور چې انسټالوي ټول ډرایور یې دغه طریقه باندې انسټالیږي. بس نو څه چل مې سټارټ انسټالیشن باندې کلیک کړه، اوس دا ټول څه کیږي ګوره، ټول ټیک مار شو خپل بسار باندې نه دلته مونږ هم کولی شو یو دل ټیک مار کړو، خو دلته خپل ټول ټیک مار شو زګوره دا انسټالیږي. دا نور ولې چې سلیک نه شو، دا ځکه دا انسټال شوي زموږ کمپیوټر ګوره ساوند خوشته ما تاسو مخکې وویل کنه، نو دا تاسو کولی شي اپګریډ کړئ تازه یې کوي مطلب کنه ضرورت نشته ورته. ګوره وی جی زموږ کمپیوټر کې انسټال شوی ده، که بیا هم اپګریډ کړئ کلیک، وای فای زموږ کمپیوټر کې انسټال شوی که بیا هم اپګریډ کړئ دي نه کولی شي. نو دا اوس ټول چی کیږي انسټال، ګوره دا انسټال شو، کاریډر انسټال شو، دا چیپ انسټال شو پکې، همداسې دا نور یو یو دانه ټول څه کیږي انسټالیږي. وایرلس یې نه وي، وایرلس صحیح ستا اینجا که چون اگر باش هم رای ما کنکشن های نزدیک باشه کلش انتخاب میشه. این حال اینجا هست فعال است، در این کمپیوتر نیست، در کیبورد یک بطن است بنامی وایرلس، امور کلیک میکنی پس خودش چی میشه، بر وای فای هم داره وایرلس هم داره. در این سل کو در اینجا نشان میده دیگه قسمت در کیبورد در بطن، ببین در این بالا نوشته میشه دیگه قسمت، خود اینجا نیست، در اینی قسمتش هست از این در اینجا است. این رو من کلیک کردم سل کو یه وای فای است، وقتی که کلیک کردی یکیش آن میشه یکیش آف میشه. اینجا میبینی اینجا نوشته شده گیسته ای وای فای است و ای کیست این وایرلس، میبینی وایرلس فال شد، اینی وایرلس است فال شد. یک دانه رو پیدا کرد برمان انترنت، اینی وایرلس وای فای وایرلس است. اگه وای فای رو میخواستی فال کنی دی کمپیوتر که سمرای ما وای فای ماست، دی قسمت پیشتر که برتون نشان دادم بعضی دی قسمت میباشه باز دی اونجا میباشه وار میتونه از قسمت فال کنی. رو کلیک کوسل کو چقا وایرلس انټرنیټ کنکشن کې بس کولیش بری ما چې میکنی شو میته بری ما. اگر تو پاسورډ از ریاض تشته واشي میتونی خود کنه کیو نسری قضیه انټرنیټ استفاده کنی. خو به زینه میس بس شاګردا را ببینې میره پنتون دا اونجا میرو جو انټرنیټ اس نه وایرلس اس وایرلس بدون پاسورډ می باشه یا پاسورډ شیاد میگیره پاسورډ نشته میگه نه خلاص انټرنیټ استفاده میکنه. از این طرف از تلفن ها کار تو فال میکنه میتونی چت کرتا کنی تو اگر مثلا روز تلفن در فلاش بریانی یعنی یو کیس کنکشن داره بازو جا چیز هب است، هب و هب نیه ببخش بگیم وای فای از اکمتی اونمو رو قد از او وصل میکنی لین دو میزنی بازو دو کیس با کمپیوترهای دیگه کیس میتونی چی کنی شیرم کنی بازو خودش کیس وایرلس داره، وایرلس باز دیگر هم میتونه استفاده کنه مساحه نزدیک باشه. فکر میکنه 100 متر کیس کار میکنه نزدیک. دیویدی شبیه در دیویدی کیس می بار فهمی در دیویدی داره، اگر سیدی شخری دی با سیدی کیس نداره، زیادتر سافتویر رو نداره، درائیور رو نداره. با مو خاطر ما بطن گفتم که دیویدی شب بخرین سیدیش نداره و پوشش کن به شکل کمپیوتر رو بخر مثل ازی و ریسل کنی شما هر چیز سر بخود گرفته و یک چیزی دیگه بعضی سیدی ایرانی رو نو برآمده شما ندیدین او کس درایور هم داره آفیس هم داره می که اینستال کردی درایور هر چیز سر به خود می گیرم متقد خود هر چیز اینستال می شن او باز بیخی خوب است. نه می بین دوستی من چیز تو درایور چیز دار در بازار که بری پرسان کو دیویدی را بطی بری من که تو درایور هم داشته باشه آفیس هم داشته باشه پروگرامر هم داشته باشه ویندوز هم داشته باشه برد می ده. خوبی بسیار چیز بسیار مهم است در کامپیوتر چه قسم درایور اینستال میشه. زیادتر مردم کامپیوتر خوب صحیح خواندم مگم درایور اینستال کرده نمیتونه، کامپیوتر میبره سیدی قمر میبره یا کوت سنگی میبره اونجا اینستال میکنه سرش سر از دو از پیش 300 روپا میگه سر یک اینستالیشن اتو درایور. این اصل کو 100 فیصد پورا شده اینجا فیصدیش نشون میده از 3 دانه سافتویر 3 دانش اینستال شده. وقتی که اینستال شد یک دفعه کامپیوتر تا چی میکنی رستارت میکنی پس چی میشه کل از اون چیزا که هست اکتیویت میشه فعال میشه. تمام میزه چی شده؟ انستال شده امرای ما وقتی که پورا شد باز خود به خودی کم از زبان؟ جب اسم مثلا نوی کمپیوتر فارسی بیشی نه پارسی بی نه انگلیش بی وقت کمپیوتر که انستالیشن کوایی یا دقیقا انستالیشن چی کوایی اخپل بای دیفالت تاسو ته چمانو لږه به انتخاب کړئ بدون دې نه سیمګان له چې کمپیوټر کې شبه نه وي استاد ز د مونږه په دفتر کې اخر خو ستا کړل
خدا و گوری تاسو مونږ سره ډرایور انسټال شو ټول مکمل دا ډرایور انسټال شو چې کله ډرایور انسټال شي دا خپل سټاپ کیږي خو بیا هم سټاپ نه دا تاسو کلوز کوي ځکه ضرورت نشته ډرایور زمونږ هر څه انسټال شو همیشه چې کله تاسو یو سافټویر انسټالول هغه نه وروسته کمپیوټر ریسټارټ کوي ځکه بیا چې تر څو چې تاسو کمپیوټر ریسټارټ نه کوي بیا صحیح کار نه کوي چې کله ریسټارټ کوي بیا صحیح کار کوي پوه شي په خبر باندې نو دا مونږ سره د څه شي د ډرایور انسټالول مخکې دا سیستم نه و اوس دا سیستم مخ اوس وتلی دی مخکې به سره هم خلکو ډرایور انسټالوله ما کمپیوټر باندې به م رایټ کلیک وکړو لاړ بلی منشته منشته به چې کله لاړلی تاسو لاړوئ ډیوایس هلته به ډیوایس مینیجر ته به تللی ډیوایس مینیجر ته چې راغلی ګوره دلته چې کوم شیان تاسو ګورئ زیړ رنګ لري هغه انسټال شوي نه دي اوس ګوره دا ټول انسټال شوي صرف دغه پکې پاتې دی دا پکې انسټال نه دی نو دا ولې انسټال نه شو ځکه مونږ خو آټو ډرایور واچو دا اټو دغه ډرایور چې دی زما په دې سیټي کې نه و چې کوم شیان ډېر ضروري وو هغه ټول انسټال شوي دلته مونږ سره ګوره پوه شي په خبر باندې نو دا انسټال شوي دلته به مونږ څنګه کوله ګوره په دې به م رایټ کلیک وکړو بیا به مونږ ورته ویله اپډیټ ډرایور دا به م چې کلیک کړو دلته به م شي اخیستله براوز به م اخیستله دلته به م بیا سیډ روم انتخاب وله مثلا سیډي خو سیډ روم کې وه کنه ما کمپیوټر ته به لاړی بیا به سیډ روم انتخاب کړو بیا به موکې کلیک کړو بیا به نیکس بیا به هغه کمپیوټر به هغه لټوله چې دا دا ډرایور شته که نه شته سیډي کې ګوره وینډوز واز انیبل ټو انسټال یور بروډ کام یو ایس ایچ دا ډرایور زمونږ په سیډي کې نه و نو دا انسټال نه شو نو پوه شو دا دونه مهم هم نه دی نو دغه طریقه د انسټالیشن وړ ډرایور چې تاسو څنګه منیج نه انسټالوئ وینډوز ایکس پی کې زیاتره خلک همداسې کوي خو کوشش وکړئ چې دا آټو ډرایور سی ڈی واخلئ دا ډېر ښه هغه طریقه ده دا هر څه خپل په سر باندې انسټالوئ تاسو نه بازاوئ نو دا موږ سره چې شي د ډرایور د انسټالولو طریقه اوس دې نه وروسته راځو انټي وایرس تاسو څنګه انسټالوئ انټي وایرس ګورئ هر انټي وایرس چې تاسو انسټالولئ انسټالوئ ډېر اسانه طریقې دي لکه اوس ما سره دلته څو قسمه انټي وایرس دی یو ما سره اویسټ انټي وایرس دا څنګه انسټالوئ ګورئ ما کمپیوټر ته ځو دلته موږ سره ډیټا کې دلته سافټویر کې موږ سره یو سافټویر دی د اویسټ په نوم باندې ګوره سیټ اپ دا فری انټي وایرس دی موږ سره دا ما د انټرنیټ نه ډاونلوډ کړی دی څنګه په کوټې باندې ډبر کلیک کوي ډبر کلیک هم چې وکړو دا کوم فایلونه چې ضروري هغه کاپي کېږي ګوره دلته راغلی دلته به ژبه انتخاب کوي بیا به نیکسټ ته ووایي نیکسټ هم ته انتخاب کړو دلته تا نه پوښتنه کوي ته غواړي انټرنیټ کې مثلا د کمیونټي سره ته ځان هغه کې پارټیسپیشن وکړي نه ورته مس نه کوم نیکسټ انتخاب کا بل دا دلته یو سافټویر دی ګوګل کروم انسټالای دا انسټال کوم ته کنه کوم انسټال نه ورته ضرورت نشته دی ورته دا سافټویر انټرنیټ ایکسپلورر باندې سافټویر دی پوښ به نیکسټ انتخاب کړل چې نیکسټ انتخاب کو دا انسټالیږي نو زه څه کوم دا کینسل کوم ضرورت نشته چې انسټال کوم تا مې کینسل کو دا طریقه وګوره ها طریقه دا غسیبا نو زه تاسو ته یو بل انټي وایرس ته هغه انسټالوم چې کاسپرسکای نومیږي چې ډېر زیات مهم دی دفترونو ته چې تاسو لاړ شئ هر ځای ته چې ځئ د خارجي نه مغه انټي وایرس استعمالوي کاسپرسکای نو پوه شئ په خبر باندې نو اوس تاسو کاسپرسکای انټي وایرس څنګه انسټالوئ تاسو چې کله کاسپرسکای انټي وایرس انسټالوئ نو تاسو سره به مخکې بل انټي وایرس کمپیوټر کې نه وي کچیرې بل انټي وایرس تاسو سره هغه به ډیلیټ کوي د کمپیوټر نه څنګه ډیلیټ کیږي مای کمپیوټر سټارټ اپ لاړ شئ کنټرول پنل ته لاړ شئ دلته ګوره تاسو دا شیان ویلي دي اول خو دلته زه لاړ شئ کنه اخلم دلته ګوره پروګرامینګ فیچرز دی دی باندې بکلیک کی اکم انټي وایرس چې تاسو سره انسټال په هغه باندې بکلیک او ان انسټال به ورته وي هغه به ختم شي چې کله هغه ختم شو دا غن وروسته تاسو کولای شئ دا انټي وایرس ته کی انسټال کی نو اوس راځو مونږه د انټي وایرس انسټالیشن باندې کار کوو تاسو انټي وایرس څنګه انسټالوي دی په پرځم مای کمپیوټر ته دلته ما سره انټي وایرس ته تیار دلته دی فلش کی نیو فولډر کی دا وګوره ما سره کاسپرسکای انټي وایرس دی دلته دی اولنی فولډر ته ځم د دې کې ماته دلته ګوره سافټویر دی دا سیټ اپ دی دی باندې ډبل کلیک کی چې کله په دې ډبل کلیک دا وریفای کوي سل فیصد د پوره کیږي هغه نه وروسته تاسو کولای شئ دا مخکې بوزئ دا څو دانی فایلونه دا اکسټرکټ کیږي دلته کمپیوټر ته کاپی کیږي ښه دلته ګوري دې ځکه به تاسو فقط انسټال باندې کلیک کوئ دا خپله راځي دلته دلته یو آپشن دی لاندې لیکلي آی وانټ ټو پارټیسپیټ ان کاسپرسکای سکیورټی نیټورک لکه مخکې چې قبل انټي وایرس موږ انسټالوله هغه آپشن چې ما غیر فعال کړ دا دې لپاره کله چې مطلب دی انټي وایرس کې انټرنیټ کې نور سہولتونه راځي کنه تا ته یو خبر درکې پارټیسپیټ کوي تا ته نو زه ته هیڅ ضرورت نشته دې ځکه دا هیڅ پکار نه ده ماته زه څه کوم دلته انسټال باندې کلیک کوم
چې په انسټال د کلیک دا دیږي پوره پوره کېږي دا فیصدي ستا د کمپیوټر ګوري چې ستا کمپیوټر کې دا انټي وایرس کار کوي که نه کوي کمپیټیبل دی که نه دی کمپیټیبل دا اوس پوره کېږي ښه دلته دا نسې لیکي انسټالیشن آلموسټ کمپلیټ هسې نه چې تاسو دلته کلوز کوي بیا اوس دلته څه وایي ګوره تھینک یو فار یور چوز آف کاسپر سکای لیب اپلیکیشن دلته څه کوو فینش کلک کوو چې کله فینش کلک کوو انټی وایرس موږ سره خلاصیږي خو دا انټی وایرس اوس اپډیټ نه دی ګوره دا به څنګه اپډیټ کوئ تاسو کار نه کوي اوسه پورې دا به اپډیټ کوئ تاسو بدون انٹرنیٹ اپڈیٹ میشه د صورت کې سیریل نمبر داشته باشي کی داشته باشي هغه کی موږ سره وسته دی هغه اوس اپڈیٹ کوو هغه زینا اوس دلته ګوره موږ نه کی غواړي دا کی ګوره زه چې کله دی فوټل ته لاړ شم دی ځکه موږ سره ګوره بیک لاړ شم دلته موږ سره کھیری کړي ګوره ورکینګ کی سوق دلته سوق قسمه کی دا دی ګوره او د برین ته چې لاړ شي دلته تا ته میتود ښیي چې څنګه اکټیویټ کیږي دا دلته موږ سره کیشته دي کولی شي دا کې دې ځینه واخلي او دا کې چې د دې ځینه کاپي کې دا زما په خیال صحیح کار نه ورکوي تاسو وګورئ بیا صحیح هغه کیږي دلته رایټ کلک دلته مې پیسټ کنټرول وي مې کلک پیسټ شو هغه دی کی ټول کې پیسټ شو نیکسټ مې کلک نیکسټ چې د کله کلک تا ته وایي اکټیویشن فیلډ دا کومه کی چې تا هغه کړو دا غلط و نه څه چل به کوئ لاړ به شي براوز ته چې لاړلی بیا به لاړ شي کوم ځای کې ستاسو سیټ اپ پرودو موږ سره فلش کې پرودو کنه دا فلش کې دیز کې نیو فولډر کې ګورل ته لیکلي کاسپرس کا انټی وایرس 2014 ورکینګ کی په دې کلیک کړئ دا ګور دا ورکینګ کی دی یو دا نه انتخاب کې پکې اره چې صحیح بیا کار کوي مثلا ما دا ول نه واغسته دا نو واغسته اوپن مې کلیک کړو زګورا بیا نیکس کلیک کوم نیکس مې چې کلیک کړو زګورا دا کی صحیح دا رجسٹریشن کی ما ته وای تھینک یو اکټیویشن کمپلیټ سکسسفل ستاسو انټی وایرس رجسٹر پوه شو په خبر باندې او فنش کلک کول ته وګور دی باندې ټیک مارک راغی دلته اوس دلته فوق العاده کار کوي دا کمپیوټر ستا انټی وایرس اوس ګوره ټول شیان چی دی ټیک مارک دی پکې خو دا انټی وایرس 100 ورځو دپاره کار کوي 10 ورځو دپاره نو بیا چې دا 10 ورځې پوره شوې چون دا سیریل دا کی چیری دا 10 ورځو دپاره کولی شي یو کلن هم واخلئ دوه کلن هم واخلئ خو اکی به پیدا کوي داسو دا انټی وایرس انټرنیټ باندې مو اپډیټ کیږي اوس ګوره دا خو زموږ رجسٹر شو خو دې دپاره چې لږ ذرا صحیح کار وکړي که نه تاسو کولی شئ دا اپڈیٹ کوي اپڈیٹ تازه کول ته وایي چې کله اپڈیٹ بیا تاسو انټرنیټ نه کولی شئ چې کله تاسو سره انټرنیټ وي بیا تاسو اپڈیٹ کولی شئ په طریقه باندې پوه شوئ څنګه تاسو انټی وایرس انسټالوي څنګه رجسٹر کوئ دا یې د طریقه وه د رجسٹر کولو نو دا مې کلوز کړو دې دپاره چې دا صحیح کار وکړي کمپیوټر به تاسو څه کوي ریسټارټ به کوي مخکې مې هم درته وویلې نو اوس دا موږ نه ریسټارټ کوو په دې خاطر نه ریسټارټ کوو کې ریسټارټ مې کړه کمپیوټر څه کیږي اور ریکارډ به ختمیږي بیا نو پوه شوې سکن کولو طریقه څنګه ده مای کمپیوټر ته لاړ شه څه شي چې خوښي په هماغه باندې رایټ کلیک او بیا ورته څه ورته وایي سکن ورته وایي سکن فور وایرس دا بهترین انټی وایرس دی کاسپر سکای دا دې شي باندې هم پوه شوې له خیر سره انټی وایرس انسټالول دا غ فعالول اوس راځو نور سافټویر باندې کار کوو نور سافټویر باندې کار کوو آفس څنګه تاسو انسټالوي آفس پروګرامونه صحیح شو ډرایور وشو انټی وایرس وشو اوس آفس پروګرامونه ته راځو لکه څنګه چې ما تاسو ته ویل چې تاسو کله ډرایور انسټالوي بازار ته به لاړ شئ آټو ډرایور سی ډي واخلئ دغسې چې تاسو چیرې غواړئ آفس انسټال کړئ بازار ته به لاړ شئ آفس 2010 ډي وی ډي سی ډي به واخلئ دا ډي وی ډي کې مشته سی ډي کې مشته سی ډي هم ښه ده ډي وی ډي هم ښه ده فرق نه کوي ورسېدل په خبر باندې نو اوس چې کوم آفس راوتلی 2013 دی تاسو کولی شئ بازار کې 2013 انتخاب کړئ لس او 2013 کې دونه ډېر فرق نه دی لږ فرق لکه وو او لس چې فرق کوي همداسې 2013 او لس لږ زره فرق کوي ډېر فرق نه کوي آپشن یې ټول یو شي یو نیم آپشن پکې زیات شوی نو اوس موږ سره سی ډي نه شته سیټ اپ یې موږ سره شته دی سیټ اپ څه شته وایي ګورئ لکه دا اوس ګورئ موږ سره آټو ډرایور سی ډي ده که نه ده زه دې باندې رایټ کلیک کوم دا اوپن کوم دا ټول شیان زه کاپي کوم رایټ کلیک کاپي کوم خپل کمپیوټر کې سیو کوم نو بیا زه کولی شم بدون د سی ډي نه استفاده وکړم
نو افیس هم د سره ګوره ما ځان ته کاپی کړی دی زه کوم کولای شم چې هغه کاپی کړی سیټ اپ چې د هغه ځینې انسټالیشن وکم لکه لاړم مای کمپیوټر ته مای کمپیوټر کې هارډ ډیسک ته لاړم دیز کې ګوره ډیټا ته لاړم ډیټا کې سافټویر دیز کې ګوره موږ سره سیټ اپ د افیس پرو دی ګوره افیس سیټ اپ 2010 نو زه څه کوم دا افیس انسټالوم په دې ډبل کلیک کوم ڈبل کلک ہم چوک ہے اس کو دلتا شیر کے لیے دی آفیس 2010 پروفیشنل پدے ون ڈبل کلک ہے اس انسٹالیشن دا آفیس کی گی شروع کی گی نو دامی کلوز کو دامی کلوز کو نیکس پر کلک کی او دا چکم زی کنستالی کی داغت آگا لوکیشن تاسو دلتا رازی که چینج کولا مختلا لکا بازی وقت کستاسو دا سی ڈرائیو کی زینی غواری ڈی ڈرائیو کی انسٹال کی نو دلتا بچے تلا چھے براوس تا ڈی ڈرائیو انتخاب کی روس تا بسر تو نیکس پر انتخاب کی او بیا پر تا انسٹال ہوئے نو ستاسو آفیس بچی کی گی انسٹالی گی رکھا سر ګوره هغه پوره شو اوس موږ ته بله صفحه خلاصه شوه دلته دا یو توافقنامه ده د مایکروسافت کمپنۍ خو ته نه نو د مخکې تلو دپاره زه څه کوم آی اکسپټ د ټرم آف دس اګریمنټ زه ورته یم چې یاره زه د شیانو سره موافقه یم هېڅ خبره نشته مخکې لاړ شه په دې مې کلیک وکړو او نیکسټ مې کلیک کړو کنټینیو مې کلیک کړو چې کله د کنټینیو کلیک کړو ګوره دلته دا آپشن ډېر زیاتې مهمې دي دلته یو انسټال نه دی یو کسٹمایز دی انسٹال نو دی پر استعمالی کی توچ ورور دا افیس کی چسمره پروگرامونه دی ټول انسٹال کزما کمپیوټر کی نو ریچ شه زنه غواړم بیا چکل تاسو انسٹال کو د ستا ستا د نوم پزی باندې کنه دا کم سی ڈی چې چا جوړ کړی دا غنوم راځي او کته وچ نه کسٹمایز کسٹمایز کی ته مثلا نوې شاګر دی ورډ پروگرام کی داخله کړی غواړي صرف ورډ پروگرام کمپیوټر کی انسٹال کی نور انسٹال نه کی کپدی د کلیک کو ټول انسٹال دی او کته چې نه زه صرف ایکسل ورډ انسٹال کوم نور ته پکار نه دی بیا کسٹمایز دی لپاره دی یعنی کسٹمایز خپل په خوخه باندې کوم کار کوي تاسو ته کسٹمایز وي نو زه راځم کسٹمایز ته کسٹمایز ته چیرې راغلی ګوره تا ته ټول پروګرامونه دلته ښایي وروره وایستا دی آفیس پروګرامونه کې دغه پروګرامونه انسټالېږي دلته تا نه چې فایل لوکیشن غواړي دا چیرته انسټالېږي دلته انسټالېږي او دلته یوزر انفارمیشن ستا په اړه کې معلومات غواړي ګوره که چیرې موږ هلته معلومات نه ولیکلي بیا دا شی دغه نوم راتلله دلته زه اوس څه لیکم خپل نوم لیکم و لیکم چې عبدل صبور اے ایس دلته انیشیل کې سمو حرفه اول نوم ته نشته میګر انیشیل اورګنایزیشن چې ریسورس ته لیکم چې کابل انسټیټیوټ دایمو تو لیکو د نورو سلاړم انسټالیشن آپشن ته مثلا تاسو غواړئ دا ون نوټ یو پروګرام دی انفوپیډ یو پروګرام دی دا پبلشر یو پروګرام دغه پروګرامونه زما په کار دی دا نه انسټالوم نو څه چل بوکه ګوره دی ون انفوپیډ باندې دلته کلیک کړئ او ته ناٹ اویلیبل دا کلیک کړئ دلتا گورا ون نوٹ دی بن کلک کرتے ناٹ اویلیبل دلتا بلاٹ شری پبلشر بن دلتا بن کلک کرتے ناٹ اویلیبل اس دا شیئر پوائنٹ دام ام پکارنے دلتا راز دام ناٹ اویلیبل کلک کرتا دام ام پکارنے دے مثلا دلتا راش ناٹ اویلیبل زما چی شی پکار دی آفس ٹولز میں پکارنے دلتا راش ناٹ اویلیبل فقط چی ام پکار دی دام ام پکارنے دے ہوتا ہے زما چی شی ورڈ پکار دی پاور پوائنٹ پکار دی آؤٹ لک پکار دی ایکسل پکار دی ایکسس پکار دی بس دا پروگرام نوں پکار دی دا گنور سب چی کلک کی انسٹال ناو انسٹال ناو باندې چکلک دلته ګوره ها دلته وای مایکروسافت اکسس 2010 ریکوایر ویژوال بیسک فور اپلیکیشن اف یو کنٹینیو ویژوال بیسک فور اپلیکیشن ویل بی انسٹالډ دلته مونږه دا یو شی لریک آفیس ټولز هم لریک کنه دغه داسې یو پروګرام چې هغه ضروری دی ستاسو آفیس پروګرامونه ته ما ته وای دا ضروری دی تعالی ریکارډ زه ته خیر وای دا چې ته وکی کلیک خپل انسٹالې ګوته مې انسٹال کې هیڅ خبر نشته ده نو زمونږه آفیس پروګرامونه سکیږي انسٹالېږي دا هغه وخت کې چې ستا کمپیوټر کې ځای کمی لکه سی ډرایو کې ځای کم دی ته غواړې چې ځای ونه نیسي نو هغه کوم پروګرامونه چې مهم نه دي هغه به ته لرې کړي اوس دا آفیس پروګرامونه څه کېږي انسټالېږي نو دا د موږ سره آفیس پروګرامونه چې څه شو انسټال شو دا ولې دوه نظر انسټال شو ځکه موږ لږ ذره انتخاب کړی ولته ډېر انتخاب کړی نه ورته نو دا به کلوز کړي لاړ به شي سټارټ ته آل پروګرام ته به لاړ شي مایکروسافت آفیس ته بلاړ شي ګورې موږ سره هغه پروګرامونه انسټال شوي دي هغه نور نشته پکې ولې نشته ځکه هغه موږ ختم کړو ترینه کلیک کړئ یو پروګرام د پکار ایکسل د پکار دا ایکسل پروګرام خلاصېږي موږ سره دا وګورې ایکسل پروګرام شي شو موږ سره خلاص شو نو په دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ نور پروګرامونه هم انسټال کړئ دا موږ سره د آفیس پروګرامونه چې شي انسټالول بل دین روس تر ازو سافټویر کې بل اساسي خبره مهمه خبره چې د موږ سره هغه تاسو کمره څنګه انسټالوي کمره کمپیوټر کې نه دا لپټاپ کې کمرې کنه
کمرې د پاره پتا سره ډرایور پکار دی دا اوس ګور د کمرې ډرایور دی ما سره دای ډرایور دی دام سیټ اپ دی دام سیټ اپ دی دا چې کله زه کمپیوټر کې انسټال کړم زما د کمپیوټر کمره کار کوي نو هغه کمپیوټر کې کار کوي چې کمره ولرل سینا چې تاسو ډیسکټاپ ته انسټال کړئ تاسو دا کمره کار کوي کې نه چې کوم کمپیوټر کې کمره بیا کار کوي څنګه انسټال کی ګور دی تم وګوري خسي یا په دې سیټ اپ کلک کړئ دا سیټ اپ تاسو کوم ځینې پیدا کولای شئ دا سیډیانو کې خرڅی کې خوشیډیانو کې خراب هغه کار نه کوي دا ولاړ شي صدیق عمر مارکیټ ته نا کوم دکانداران چې کمپیوټر خرڅی ورته ماته د کمرې د لیپټاپ د کمرې سیټ اپ راکا زیاتره اوس دغه لیپټاپ دا سیټ اپ نه دا هر یو لیپټاپ ته کار کوي هر یو ته کار کوي نو دې باندې ډبل کلک کړئ چې کله دا ډبل کلک کړو دلته ګورئ سره یو بل آپشن دی سیریل لیکلی دی کې سیریل نمبر دی چې بدون دغه نه ستاسو کمره بیا کار نه کوي دا اوس راځي خلاصېږي لږ ذرا وخت نیسي اوس ګورئ دې نه وروسته بس کلک کوي نیکسٹ پک لګئ چې کله نیکسٹ کلک کوو بیا به یس کلک کوي دلته ستاسو هغه نوم راځي کمپنۍ نوم دلته لیکلی شي دلته ګورئ تاسو نه سیریل نمبر غواړي دا ډېر مهم خبره ده سیریل نمبر که تاسو ځان نه ولیکئ مخکې نه ځي غلط ولیکئ مخکې نه ځي اوس ګورئ چې بیخي ونه لیکئ نیکسٹ کار نه کوي ایکس کار نه کوي سیریل نمبر کوم ځینې پیدا کولی شي ګورئ دې سیټ اپ کې خپل هلته لیکلی سیریل په دې ډبل کلک کړئ دا ګورئ دا د سیریل نمبر دغلته دی سیریل نمبر دغه به داسې سلیکټ کوي داسې مې چې سلیکټ کړو رایټ کلک ورته وکړئ کاپي ورته وایي کاپي مې چې ورته وویل دا کمرې باندې بلته کلک کړئ سیټ اپ باندې دې چې به رایټ کلک کوي پیسټ به ورته وایي چې پیسټ هم ورته وایي نیکسټ کلک کړه هغه دې مخکې لاړو بغیر دغه نه مخکې نه ځي او بیا به چی ورته وایي نیکسټ نیکسټ بس دا اوس څه کېږي انسټالېږي زموږ کمره انسټالېږي کمپیوټر کې مړی وشي دي اوس دا ګوره زمونږ کمره څه کېږي انسټالېږي اوس خو دا زمونږ لیپټاپ کمره هم نه لري خو بیا هم تاسو ته ما طریقه کار وکړه چې څنګه انسټالېږي زیاتره خلک دغه مشکلات زیات لري کمره یو پیر ډیلیټ شي کله چې کمپنۍ نه کمپیوټر کې انسټالیشن وشي که نه هغه کې کمره رسي چې کله انسټالیشن بیا تاسو وکړئ کمره ختمېږي نو بیا کمرې پسې ګرځي نو اسانه طریقه ده چې لاړ شي بازار ته دکاندار ته فلش تور کړی دغه کې وروره کېدی شي 6 روپۍ در نه واخلي 10 روپۍ در نه واخلي ما ته د کمرې سیټ اپ واچوه بس تاسو ځان سره بیا کاپي کې همیشه در سره پرو دي بیا هر وخت استفاده کولی شي درنه او بل خبردار چې بعضی هغه شیان چې تاسو ته ډېر مهم دي لکه کمرې سیټ اپ شو صحیح شوه لکه داسې نور مهم عکسونه یا فایلونه دغه تاسو خپل ایمیل کې سب کوي انټرنیټ په طریقه باندې ایمیل ته ولېږئ هلته وایرس نه وي همالته پرو دي چې کله هم ستاسو په کار بیا ډاونلوډ کړي یا انسټال کړي خبر خلاص ما تاسو نو ویلی تاسو څنګه فایل لګی سی وی لګی کنه فایل په ځای به سی وی په ځای باندې خپل دغه سیټ اپ اٹچ کی خو چې کل انټرنیټ تیز دا کار کوي ضعیف وي ډیر وخت نیسی او خپل د ایمیل ادرس به ولیکي خبر خلاص نو دا د اوس زمونږ کمره څه شو انسټال شو تاسو ته وایي څه نوټ دغه ګوري تم دا ویو نوټ لره کی دا کلیک دا چې کلیک کی تاسو نوټ موټ خلاص یو تم دا نه په کار نه دی ماده نوټ فینیش کلیک کی زمونږ کمره انسٹال شو ګور دا زه مینیمایز کوم دلته ګور دلته راغلی دی سایبر لنک یو کیم په دې چې ډبل کلک کړئ دا سیټ اپ خلاصېږي داسې ته راځي تاسو دلته بیا داسې بندېږي دلته بور کېږي چې یار دلته دا یوزر نیم دا شین څنګه ورکم زورته دلته به تاسو هیڅ شی نه لیکئ دلته به فقط څه کوئ ریمایند بی لیټر دې باندې به کلک کوئ نو بیا تاسو دغه کمره کار کوي تاسو کتلی شئ خپل کمره کې خپل ځان نو پوه شوئ چې نو اوس که دا زه کلک کوم که زما کمپیوټر کې کمره نشته ده نو بې فایدې ده نو دا مې کلوز کړو نو ګوره بیا هم کمره خلاصېږي او چون کمره نشته ګورئ هلته راغی درته خو په هره صورت بنده د کمرې انسټالیشن مونږ سره کمره څنګه انسټالوئ تاسو بل دی نه وروسته مونږ سره بل سافټویر دی د اډوبی فلش پلیئر په نوم باندې دا سیسټم لپاره استعمال کیږي تاسو چې کله یوټیوب خو پیژنې ویب سایټ دی هغه خلاصوي هغه کې ویډیوګانې تاسو ته نخي تر څو چې دا سافټویر انسټال نه کی ویډیو ته نخي چې دا انسټال شوه ویډیو خې دته فلمونه نشان چګور بیا خې دته دا څنګه انسټال کی په دې ډبل کلیک وکي دلته ګوره سیټ اپ لیکلې په دې ډبل کلیک کې چې ډبل کلیک وکړو اوس دې کې ګوره دا سیټ اپ چې انسټال وم ګوره دا څه وایي The version of Adobe Flash Player that you are trying to install is not the most current version. دا کوم ورژن چې تاسو انسټال دا ډیر په خوانای دی یو نوې ورژن واخلې نو صحیح ده دا طریقه دی باندې ډبل کلیک کی بلته انسټال راځي انسټال باندې کلیک کی خبره خلاص ده
نو زدا ډیر پخوانی ورژن دی دا چې زه انسټالوم. بله مونږ سره اساسي خبر اډابی ریډر دی. اډابی ریډر څه لپاره استعمالیږي؟ بعضې کتابونه چې تاسو انټرنیټ نه ډاونلوډ کوئ یا استاذانو نه اخلي هغه تاسو ته نه خلاصیږي، هغه پی ډی ایف کې دي. هغه پی ډی ایف فایلونه تاسو کتلې نه خلاصیږي، چې کله دا انسټال کړئ تاسو ټول پی ډی ایف فایلونه خلاصیږي. دته که عکسي وي هر څه چې نوټ یار بلا چې خلاصیږي. دا څنګه انسټالوئ؟ په دې ډبل کلیک کوئ، دلته ګوره سیټ اپ دې ونډه ور کلیک کوئ. زیاتره دا قاریان استاذان چې دا کتاب هغه کمپیوټر کې انسټالیشن وکړي یا کتابونه نه خلاصیږي ورته پی ډی ایف فایلونه، هغه علت یې دا چې دغه شی دغه پروګرام نشته دی پکې. دا به تاسو واچوي بیا هغه به کار کوي. دا اډابی ریډر دی. اډابی چې څومره فایلونه ټول دا خلاصیږي ته بیا به انسټال ورته ووایي خبره خلاصه، دا اوس انسټالیږي. نو سو وګورئ تاسو مونږ سره سیټ اپ کمپلیټډ، اډابی ریډر چې مونږ سره انسټال شو، فینش کلک کړئ. اوس تاسو سره چې څومره پی ڈی ایف فایلونه ستاسو کمپیوټر کې هغه خلاصیږي، ورسېدلې په خبر باندې دا دې لپاره استعمالیږي. لکه څنګه ګوره دلته ما سره هارډ ډسک کې بعضې کتابونه دي، دلته لاړم دی ځکه لاړم ډیټا ته، ډیټا کې ګوره ما سره نوټ سیکشن دی. نوټس ته چې زه کله لاړ شم ګوره دی ځکه کېدای شي اوسي یو دغه صبر کوي ویب ډیولپمنټ زما دا اوس ګوره دا خلاصیږي. دا پی ڈی ایف کې دی، کچیر هغه نو دا نه خلاصې ده. ګور دی ډبل کلیک کوي، دا اوس مونږ ته خلاصې. ګور هماغه اډابی ریډر کې خلاص شو که نه شو خلاص؟ ښایسته نوټ دی، اکسپټ کلیک کړه، اوس ګور دا مونږ ته خلاصېږي. ښه صحیح دا کتلی شي، خو کچیر تاسو هغه سافټویر نه واچولی د کار نه کول دا نه خلاصېدله مونږ ته. نو دا یې خوالی دی دا دی. دین وروسته بک لاړمه بل مونږ سره دا اکټیویټ ونډو 7 دا ډېر زیات مهم آپشن دی. تاسو چې کله ونډوز انسټالوئ دا ایرانی ونډوز ګانې نه، دا ایرانی ونډوز خود سي چې د خپل فعال کیږي. اصلي ونډوز انسټالوئ دا نور ونډوز ګانې چې بازار کې اخلي، هغه چې تاسو کله انسټال کړئ یو میاش کار کوي، یو میاش بعد نه کار نه کوي بیا. نور بیا څنګه تاسو پوهیږي چې د ده وخت پوره شوی دی؟ کله چې دا صفحه ګوري دا صفحه دا عکس دی. تاسو چې دلته دا عکس بدل کړئ سبا بیا چې کمپیوټر خلاصوي بیرته تک تور کیږي، دا هغه عکس ختمیږي ترې نه. دلته ته یو میسج راکوي قلف هون هغه راځي چې ستاسو ونډوز سری وخت پوره شوی دی، قلف شوی دی هغه. نو بیا تاسو څنګه دا راجستر کوئ؟ لاړ به شي چیرته ار یو ونډوز 7 سی ډي چې تاسو واخلئ دا ایراني سی ډي دا پکې پروت دی. ګوره چې شي پروت دی پکې، دغه پروت دی پکې اکټیو ونډوز 7. اوس ګورئ دا ما سره ایراني سی ډي ده کنه، دا خو ډرایور دی کې نشته دی. ونډوز سی ډي چې تاسو کله واخلئ دا پکې پروت دی، دا ما کاپی کړی دی ترینه. دی باندې به ډبل کلیک دا چم کلیک کو، دلته سافټویر دی دغه سافټویر په دې به ډبر کلیک دا چې ډبر کلیک وکړو اوس خلاصیږي. راته دا ګوره انسټال یې کړی چې په دې باندې تاسو کله انسټال کړو کمپیوټر سټارټ کی بیا باغ اکټیویشن څه شي فعال شي، مطلب بیا باغ آپشن درته نه راځي ستا کم ونډوز به فعال شي درته، بس خبر خلاصه. دا دې لپاره استعمالیږي. بل ګوره دلته دا نور پلیئر دی مونږ سره، کوئک ټایمر پلیئر دی. بعضې شیان چې تاسو انټرنیټ نه ډاونلوډ کوئ بیا کار نه کوي ویډیوګانې، دا پلیئر دی. لکه ویل سی پلیئر شو، کلاسیک پلیئر شو، دا به انسټالوئ ورته. نو ټول نه مخکې زه راځم څه کوم؟ ګورئ دلته دا پلیئر نه اوس انسټالوم. ګوره اوس ما سره کام پلیئر دی، دی باندې ډبر کلیک کوي، دلته سیټ اپ لري. هر څه چې انسټالوئ هغه سیټ اپ لري، هغه سیټ اپ ته به ځي. ګورئ بغیر د سیټ اپ مخکې نه ځي، ګوره دی باندې ډبر کلیک کوي، کام پلیئر راځي خلاص شو. موږ سره اوکې کلیک کوي، نیکسټ اگری، نیکسٹ انسٹال، بس دا انسٹالیږي. دا چې څوک په انګلیسي باندې پوهوي سي خپله پوهېږي چې دا څه وایي، راته دا څه وایي، بس نیکسټ نیکسټ کلیک کوه خپله انسٹالیږي، ضرورت نشته نور شیانو ته. دا پلیئر دی، کام پلیئر، هر چیز کې چې آخر کې پلیئر لیکلی وو دا ویډیوګانو دپاره استعمالیږي. ویډیو پلے کوي کنه، میوزیک پلے کوي، ویډیو پلے کوي، دې دپاره استعمالیږي. فقط دلته څه کوي؟ اکسیپټ کلیک کوي. دلته دوه آپشن دي، تا ته وایي دا ask.com یو ویب سایټ دی، دا هوم پیج جوړول غواړي که نه غواړي، د شیانو کلیک ملي که کلیک وکړي که کلیک ونه کړي فرق نه کوي. فقط اکسپټ مې کلیک کړو او کمپلیر رن کول غواړي فینش کلیک کړو، کمپلیر اوس موږ ته خپله خلاصیږي. دا د کمپلیر موږ ته خلاص شو،
فینش کلک دا سیٹنگ دی باز سیٹنگ نو اس موږ سره ګوره دا کمپلیر انسٹال شو دا ویډیوګانو پلی کول لپاره استعمالېږي خاصه پلیئر دی دا اوس ګوره دا راجستر کول نه غواړي بعضې خپل راجستر هیڅ راجستر کول نه غواړي بګ لاړ شه دې نه وروسته ګورې موږ سره بل موږ سره لیکلی دی ویلسی پلیئر دا هم ډېر ښایسته پلیئر دی دې باندې ډبل کلک کوي دا یې سیټ اپ دی ګوره هر یو سیټ اپ لري ځان ته ڈبل کلک کا پتے باندھے اوکے کلک کئی نیکسٹ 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 انسٹال بس خبر خلاص رہے دس چیز تاس تو اس تشریح کم چاہے نیکسٹ میں چیز تو پارو کا اول نیکسٹ میں چیز تو پارو کا دے باندھے شاید دری سلور سے نور دی دیشی او لکھا داڑے خیصہ پلیئر ہی دی خکار کی دا اس گورے رن کول غواڑے ویلسی پلیئر ہوتا ہے مو فنش کلک کی دا دے ویلسی پلیئر منگ سر سشو انسٹال شو دا گورا پلیئر دی دا هم ډېر ښایسته پلیئر دی لکه دا پلیئر طریقه ګور کوډه کې انسټالول غواړي دي ځینې کولی شي کوډه کوم پلیئر است کلایټ کوډه نو دا موږ سره د پلیئر انسټالول صحیح شوه بل ورپسې ګور رازو یو بل شی چې ډېر زیات مهم شی دی هغه ته وایي ریکوري دلته ګور لیکلي پاور ډیټا ریکوري دا یو سافټویر داسې دپاره استعمالېږي لکه تاسو وګورئ زه راځم مای کمپیوټر ته دې کې زما ډېر مهم شیان دي دونه شیان دي ګوره دونه شیان دي یو کس راغی فکر نه و ماشوم څوک راغی رایټ کلیک وکړو دای فارمټ کړی ځینې فارمټ او دلته یو سټارټ کلیک کړو دې کې چې ټول شیان چې شي هغه ختمې کړي کنه فارمټ باندې نو اوس که چېرې تاسو غواړئ چې دا کوم شیان ډیلیټ شوي یا دا شفټ ډیلیټ کړو شفټ ډیلیټ یو خو ډیلیټ یو شفټ ډیلیټ نو دا بیرته راوستل غواړئ دې دپاره بیا موږ سره دغه سافټویر استعمالېږي پاور ډیټا ریکوري دا چې کوم شیان ډیلیټ شوي تا نه حتی یو میاشت مخکې دوه میاشت مخکې درې میاشت مخکې دوه کاله درې کاله مخکې هم ډیلیټ شي بیرته پیدا کوي خو هغه پروګرام پورې تعلق لري اوس دا چې کېدای شي یو میاشت مخکې ته پیدا کړي زیات نه شي پیدا کولی خارجیان سره سافټویر یا غین یو کال نه چې پنځه کاله مخکې پیدا کوي درته پوه شي په خبر باندې اوس په دې باندې کار کوو موږ دا څنګه کار کوي لکه فرض مثال دلته تاسو وګورئ زلته یو فلش اچوم دا فلش دی دې کې مثلا ما نه عکسونه ډیلیټ شوي دي زه عکسونه غواړم پیدا کړم صرف عکسونه یا ما نه ورډ فایل نه ورک شي ورډ فایل نه یو فایل ما ته وزارت نه چاره ولېږو هغه فایل ما نه ډیلیټ شو شفټ ډیلیټ شو زه غواړم بیرته پیدا کړم هغه فایل څنګه پیدا کړې دی باندې کیږي دې سافټویر باندې ریکوري باندې لاړم دلته ډیټا ته لاړم سافټویر ته لاړم دا ما سره خپل هارډ ډیسک کې پراته دي ګور دلته څه کوم پاور ډیټا ریکوري ته لاړم ګور دلته بیا لیکلی دی سیټ اپ یعنی هر ځای کې دا سیټ اپ وي پرې ډبل کلک کوي ڈبل کلک ہم چوک نیکسٹ آئی ایکسیپٹ بس کتنا راضی بس کتنا راضی دا یو توفق نوا دا نیکسٹ اور نیکسٹ یس کلک کا اور بیچیے نیکسٹ انسٹال بس اے خلاص انسٹال شو غوار خلاص ہی تک لنچ پاور ڈیٹا ریکوری ہوتے ہیں وہ خلاص کا فنش کلک کرا دے راگے ماتا پاور ڈیٹا ریکوری راگے خدا وہ سب پورے راجستر نہ دے پاور ڈیٹا ریکوری گورا رجسٹر لیکل ہے وہ یاد آ رجسٹر کا یا وقل پہ انٹرنیٹ نہ پیسوں باندھے رجسٹر نہ دے خدا پسنگ رجسٹر کا ہوئی گورا چکل دا انسٹال کے دل تم راجی گورا اسٹارٹ راضی اور پروگرام تو راضی گور طریقے لیے پاور ڈیٹا ریکوری دل تراغ نہیں دا دے پاور ڈیٹا تس وہ پدی کلک ہوئی نزدہ اس رجسٹر نے سنگ کو گور پدی کلک ہوئی دل تو چھیری کلی کی جن دی جن ہم کول شی خدل دنش تا گور ریڈمی لکھ رہے دے بعضی وقت کی ریڈمی لکھی بعضی وقت کی سیریل نمبر لکھی اس دے کے سیریل نمبر لکھ رہے نہ دے لکھ رہے ریڈمی دے پدی پر ڈبل کلک کی نوٹ پیڈ فائل اس گور دا دے سیریل نمبر دے دائیں سشو سیریل دا سیریل نمبر دے دام دے دام دے دام دے یو دانا وقت لے مثلا ما دا واغ سے دام دے سلک دیجی پورے رائٹ کلک کاپی او لاڑ بشی دیتا دل دکھو رچی نکلی رجسٹر او دے غزی کے برائٹ کلک کی پیسٹ پورتا ہوئے او بے بس ہوتا ہوئے رجسٹر ہوئے چکر دے رجسٹر کتا تسا ہوئے تینکیو فور یور رجسٹریشن آزی کی رجسٹر سختی بسیار زیادہ تشکر اس تاسو دا سافٹویر چی شو رجسٹر شو گور اگر زیڑ کر خطے سشو اس مطلب فعال شو دا اس گور کار کی ٹیٹ کار کی رجسٹر شو اس تاسو غواڑی اگر کم شین چی ڈیلیٹ شوی تن ناغا پیدا کی چیر تا بزی ہوم تا بلاڑ شی ہوم تا چلاڑ دلتا گول لکلی دی سو قسم ریکاوری دی مزو تم چی ڈیپ سکن ریکاوری ڈیپ سکن ریکوری چې کلک چې شي خواله ریکور کې داستا کمپیوټر کې چې څومره شین وسلی د ټول د تخې ضرورت ما سره یو فلش دی کم یو فلش دغه فلش دی اته جی بي دي استابلش کنه په دې ب کلک کوي او بیا بسور ته وای ریکور ریکور باندې کلک تا ته فایل نه وروړ ورور وتا نه کم فایل ډیلیټ شو چې زه ریکور کما افیس پروګرامونه د ډیلیټ شي وي دي
آرچیف فائل نہ ڈیلیٹ شوی دی گرافک فائل نہ ڈیلیٹ شوی درنا ویڈیوگان ڈیلیٹ شوی درنا چیشے دن ڈیلیٹ شوی دی تانا ای میل ڈیلیٹ شوی درنا کمبل فائل دی ضرورت ہے چل دی دام لریکا دا ٹول لریکا کلک تو لریکا دام لریکا ہوتا ہے دینم کلک لریکا دینم کلک لریکا ہم دس لاندے راجا دینم کلک لریکا او دینم کلک ٹول نہ کلک لریکا ہوما ضرورت ہے چمانہ صرف آفس فائل نے کی دا ورڈ فائل ڈیلیٹ شوی ورڈ پہ کم یو دی 2010 تے چیشے دے سرا ضرورت ہے ماسر ورڈ فائل ڈیلیٹ شوی بس نو چیر ڈیلیٹ شوی نہیں دی اون کا دلتا دلتا بچی واخ لئی دا 2003 دے ضرورت ہے چنا 2010 نوش 2002 دار نوش دا بک لکھ کیوتا بس صرف ورڈ فائل نو گورم نو شین پکارن دے اوکی بک لکھ کی اوکی م چکلک اس گور داتا پیدا کئی لٹئی گور ہاں تھوڑا سا ہی چھینے دے پیدا کری او زیادہ تر وقت دار نہ پیدا کی ولی نہ پیدا کی گور ما تا سے یو خبر اول کی اوکڑا چکل تا سے یو سافٹ ویئر انسٹال ہوئی کمپیوٹر ریسٹارٹ کی صحیح کار کیا گا سافٹ ویئر او سفر منگ ریسٹارٹ کڑے نہ دیکھن کی دیش او بیا ہم دار گور کار کی روان دی ڈیر زیاد دا ڈیر زیاد ضروری دی زګور دای لټی ګور ښه چې کله فایل پیدا کی دلته تخی فایل فاوند زیرو تر اوسه پر نه پیدا شوی او دا دا خره ګور چې سره کوم چل دی چې سره کوم عکس واچې په ډیلیټ کې پیدا کی دیتا ویډیو غان زیاتره خلک فامیلی ډیټا چې په ویډیو کې نه اچھے مطلب تو یہ لکھا دا ہارڈر شوز گور دا خرسے نہ تسا بچا تا دا تا سرا ہمیشہ پروتی ترا گو نہ بچ یو وس وزی یو خراب شے غنش مے لے پوش پ خبر مانے دا او باز خبر دا خارجیان سر دسی سافٹ ویئر دی چی دا ہوتا سکے شف ڈیل سکے چی لس کلمہ خیرم ڈیل ٹکڑے پر تا پیدا کی دردا خود پیدا کی نا فلش کو چاہتا نا ورکے نا فلش کو داس رہی داو کو نیتا سو ترو سے بری چیشے نیدی پیدا کری نوزا دا کہ انسال کوم یو بل شے ہوتا اخلاما خوز بل شے مکو اخلاما وقت نیسی لکہ دای طریقہ با گو رکھا نوزا سکم دا کہ انسال کوما کہ انسال میکو کینسل ہم کرنا کیسے گے چل لے کا دا درا ہے کنٹینیو ریکوری یوزنگ کلیک ڈیٹا یس اس گورا سوری نو فائل کڈ بی فاؤنڈ بائی ڈیپ سکین ریکوری اچھے پیدا نہ شپ کے یعنی ورڈ فائل دسی ورڈ فائل تو سفر چار ڈیلیٹ کرنے دے صاف لشنا نو پوچھ وی چکل پیدا شدل تے سیف راضی ہا سیف بوخ لے کم زکی چستا سو خیال دے صاف کی خو یو خبر دادا لکہ سی ڈرائیو تا ریکور کنا بیر تا سی ڈرائیو کی نصف کی گی بل ڈرائیو کیا چاہے فلش ریکور کو فلش کی نصف کی گی بل زکی بساف کیا بگے دا مہم خبر دا نو دا طریقہ دا شیو دا ریکوری وا ورسید لپا خبر مانے دا دیر زیاد مہم دا بٹائیٹیز دا کوئی بیک لارا ما بل خبر گورا لتا مگسر لکی لی دی انٹرنیٹ بخش ترازو انٹرنیٹ بخش کی گورا باز اسکائپ انسٹال ہے کنا اسکائپ سنگا انسٹال ہے گی یاہو مسنجر سنگا انسٹال ہے گی دا شیان اسکائپ سے دا پار استعمال ہے گی خبر و کول دا پار استعمال ہے گی چٹنگ دا پار استعمال ہے گی انٹرنیٹ کے دا استعمال ہے گی گورا لتا مگسر لکی لی اسکائپ فل دے بن ڈبل کلک کی دا سیٹ اپ بن ڈبل کلک کی دا چھر کلک ارز گی سیٹ اپ لکل شوئی آئی اکسپ آئی اگری بان کلک دل دا بازی اپشنی دی گوگل ٹول بار انسٹال اول غواڑے کنا غواڑے دا گوگل ٹول بار دی گوگل سرچ دا پارا کنا غواڑے کلک تلری کہ غواڑے کلک کنا غواڑم کنٹینیو کلک بس خبر خلاص انسٹال لی استا سبسکرائب اس گوردا انسٹال لی دی بن بتا سو کولے شچ کلا دا سور انٹرنیٹ انڈی والا نم پیدا کے غی سر خبر یو کئی پوش وے نو فنش کلک زمن گا اسکائپ سے شو انسٹال شو دا اس گوری اسکائپ من سر انسٹال شو دلتا طریقے سنگ رتا سو وائل انٹرنیٹ کی ہو رہا اسکائپ ان سنگ خبر کی بل دل تمرا خلاص شدہ گور راغی رتا دا کلین سل کو مکلس کو میز بل یاہو مسنجر سنگ انسٹال وے گور تے بگ لاڑے دل تا یاہو مسنجر من سرشت دے یاہو مسنجر یو لائف مسنجر دے یاہو مسنجر دے ڈبل کلک کی ٹول شان چتا سو انسٹال دا طریقہ دل سیٹ اپ لکھے سیٹ اپ بنے لکے او باز گور نہیں لکھے گور دا سیٹ اپ دے لکھے نہ خودی جن مالوی چدا سیٹ اپ دے
دی باندې ډبل کلک کړئ، ډبل کلک هم چوک خپل خلاصېږي. نیکسٹ کلک کړئ، آی اکسپٹ، ګوره بازی کې آی اگری، بازی کې آی اکسپٹ. نیکسٹ کلک کا او نیکسٹ نیکسٹ زه کوم ځای کې انسټالول غواړئ سی ډرایو کې، بالکل نیکسٹ نیکسٹ خبره خلاصه ده، اوس انسټالېږي. بیا دغه هغه عمومي سافټویر دی چې تاسو څنګه انسټالوئ، ورسېدل په خبر باندې؟ مشکل تو میں خو سوال تو مت ذہن مست کلوز کلک کی نس گوری من سره فنش یا هو مسنجر من سره شو انسٹال شو دلته گور راغله دی اسکایپ من سره شو انسٹال شو دا دی هغه سافٹ ویئر چې زیات استعمالی کین سبا پوښوي دا د سافٹ ویئر د انسټالولو طریقه اوس گوری دلته من سره نو سافٹ ویئر فوټوشاپ دی ډبل کلک گور دلته نکلی سیټ اپ همدغه طریقه ده همداسې مخکې ایسئ لکه اوس ګوره موږ سره یو بل سافټویر دغه تاسو تر اوسه نه دی ویلی چې شی دی موږ سره کویک بوک دا دی ډبل کلک ګوره دلته لیکلی سیټ اپ دغه طریقه نه مخکې ځي راجستر څنګه کوي ګوره دلته کریک لیکلی دی جنم کېږي ریډمی ته لاړ شي دیز کې ګوره دلته دا نمبر لري لایسنس نمبر دی پکې پروډکټ کېږي دا حتمن دیز کې پروت تاسو دا ولټوئ خپله پیدا کېږي پکې نو دغه ستاسو د نن ورځې درس